बिस्मिल्लाह रहमान रहीम क्लास नाइन्थ बायोलॉजी चैप्टर एट एंड लेक्चर नंबर ट्वेल्व टुडेज टॉपिक इज वाइटामिन्स स्टूडेंट्स द देना पदे मखकिनो लेक्चरों की तस्ता द ह्यूमन फूड मुख्तलिफ कंपोनेंट्स उशु लका फॉर एग्जांपल कार्बोहाइड्रेट्स दगशांति प्रोटीन्स और लिपिड्स सही नंजमु सरबल आर्गेनिक कंपाउंड दे अगितवई वाइटामिन्स नो वाइटामिन्स बासी आर्गेनिक कंपाउंड जमु सरदासी दी कम छिप बॉडी की द आगे सिंथेसिस न कीगी मतलब प बॉडी की द आगे फॉर्मेशन या प बॉडी की आगे न जुड़ेगी खुद नॉर्मल लाइफ द पारा या द नॉर्मल मेटाबॉलिज्म द पारा या द बॉडी द नॉर्मल एक्टिविटीज़ द पारा आगे ज़्यादा सही इम्पॉर्टेंट हुई सही दा नु द दी द वजह ना दा चिदे प फूड की इंक्लूड कवल पकार दी या द ह्यूमन फूड चिदे बल जमूसर से दे कंपोनेंट थे नो वाइटामिन्स मातास्तु वी सदी वाइटामिन जमूसरा दोज आर्गेनिक कंपाउंड्स विच कैन नॉट बी सिंथेसाइज इन आवर बॉडीज बट आर वेरी एसेंशियल फॉर नॉर्मल लाइफ आर बट आर वेरी एसेंशियल फॉर द मेंटेनेंस ऑफ वेरियस लाइफ एक्टिविटीज आर कॉल्ड वाइटामिन्स जमूसरा हग आर्गेनिक कंपाउंड्स द कमी चिप बॉडी की सिंथेसिस न कीगी मतलब बॉडी की न जोड़ेगी खुदा जमूसरा द नॉर्मल मेटाबॉलिज्म द पारा या द नॉर्मल लाइफ एक्टिविटीज़ या द मुख्तलिफ लाइफ एक्टिविटीज़ दागे द मेंटेन सातलो द पारा द सही द जमूसरा रिक्वायर्ड इन दक शांति आर्गेनिक कंपाउंड्स द सवई दे तो वही वाइटामिन्स वस खबर मंगा उकड़ा चीज़ जमूसर दे आर कैन दे कैन नॉट बी सिंथेसाइज्ड इन आवर बॉडीज प बॉडीज़ की न तैयारी गिनो चुप बॉडीज़ की दे फॉर्मेशन न की गिनो द कमजी नाराजी नो वाइटामिन्स आर सिंथेसाइज्ड बाय वेरियस प्लांट्स एंड सम ऑफ द माइक्रोब्स सही बाज़ी जमु सरा माइक्रोज मतलब दे माइक्रो आर्गेनिजम्स माइक्रोज मतलब से दे माइक्रो आर्गेनिजम्स लगा फॉर एग्जांपल जमु सरा बैक्टीरिया शुआ बाज़ी माइक्रोब्स और दगा शांति मुख्तलिफ प्लांट्स चीदे आगा जमु सरा दे आर द सोर्सेज ऑफ वाइटामिन सही द आगा जमु सरा वाइटामिन से कई मंगतरा कई या वाइटामिन आगे सिंथेसिस कई क्लियर शुदा खबर बल भयो खबर जान सर याद साथ एम सी क्यूज द पार बहुत आए खबर याद साथ चु विटामिन दे आर नॉट द सोर्सेज ऑफ एनर्जी या दे कैन नॉट प्रोवाइड एनर्जी दामुंगले एनर्जी न राखई सही दा ची एनर्जी न राखई दैट्स वाई दे आर प्रोटेक्टिव फूड्स सही दा दस प्रोटेक्टिव फूड्स दी मतलब सिर्फ प प्रोटेक्शन की द बॉडी प प्रोटेक्शन की मदद कई او انرژي نه راکي خو زمو سره اټس لايك ان ډايټ کین کازز ویریس ډیزیزز خو چې کله د دې ډیفیشنسی په ډایټ کې رااله یا په ډایټ کې کله دا نو نو دا زمو سره مختلف ډیزیزز کاز کوي سو اټ مست بی انکلودډ ان فود په فود کې دا سری انکلود کول پکار دي کلیر شو وس دا وایټامینز چې دی د دې کلاسیفیکیشن یا د ټایپس په اړه کې خبره وکړو نو وایټامینز چې دی دا زمو سره په دوه قسمه دي یو زمو سره دی فیټ سالوبل بل زمو سره دی واټر سالوبل فیټ سالوبل وایټامین څه ته وایي فیټ سالوبل وایټامینز موږ وایو دوز وایټامینز ویچ آر سالوبل ان فیټس کم وایټامینز چې په فیټس کې سالوبل دي هغه ته وایي فیټ سالوبل وایټامینز او کم چې په واټر کې سالوبل دي هغه ته سوې هغه ته وایي واټر سالوبل وایټامینز فیټ سالوبل وایټامینز چې دي د دې فردر بیا زموږ سره سلور ټایپس دي سو ټایپس دي سلور ټایپس دي هغه کې زموږ سره دي وایټامین اے وایټامین ڈی وایټامین ای او وایټامین سی دا سلور چې دي دا زموږ سره سي دي دا فیټ سالوبل وایټامینز دي مطلب دا په فیټس کې سالوبل دي فیټس کې سولف کیږي صحیح ده او بل زموږ سره واټر سالوبل وایټامینز تاسو ته پته ولګي د کم په واټر کې سالوبل دي بیا زموږ سره واټر سالوبل وایټامینز چې دي د فردر ټو ټایپس دي وایټامین بی او وایټامین سی بیا وایټامین بی چې دي د فردر زموږ سره 6 7 کلاسز دي لکه فار ایگزامپل وایټامین بی بی 1 بی 2 بی 3 بی 5 بی 6 بی 7 بی 9 بی 9 اینڈ بی 12 کلیر شو دا خبره بل به یو امپورټنټ خبر یاد ساتئ چې زموږ سره فیټ سالوبل وایټامینز کین بی سٹورډ ان باډي دا په باډي کې سٹور کیږي for short or for long time صحیح ده د شارټ یا لانګ ټایم دپاره مطلب لږ ټایم دپاره یا ډیر ټایم دپاره دا په باډي کې سکیږي په باډي کې فیټ سالوبل وایټامینز لکه اے ڈی ای سی دا ثابت سکیږي
دا په باډي کې سٹور کیږي او ایٹ دا ټایم آف نیډ دا زموږ سره باډي څه کوي دا زموږ سره یوز کوي چې کله باډي ته ضرورت وي نو دغه وایټامنس بیا یوز کیږي خو واټر سالوبل وایټامنس چې دی دی کین ناٹ بی سٹورڈ ان دا باډي دا په باډي کې نه سٹور کیږي صحیح دیٹس وائی دے آر ریموو فرام دا باډي ود ان یورین دا په څه کې پاس کیږي یورین کې چې دی زموږ سره د باډي نه پاس کیږي کلیئر شوه اوس تاسو په بک کې یو تھری وایټامنس چې دی هغه په ډیټیل سره ایکسپلین کړی دی په هغه کې فرسٹ نمبر زموږ سره څه دی فرسٹ نمبر زموږ سره دی وایټامن اے وایټامن اے از آلسو نون ایز ریټنول وایټامن اے ته بل څه نوم وایي دیتا ریټنول وایي صحیح اوس د سورسز په باره کې مونږ خبره وکړو نو زموږ سره یو د دی پلانټ سورسز دی بل زموږ سره د دی اینیمل سورسز دی پلانټ سورسز د دی زموږ سره فار ایگزامپل سویټ پوټیټوز شو دغه شانتې کیرټس شو مینګوز شو گریپس اورینجز دغه شانتې سپینچ ایټسیټرا مختلف پلانټس چې دي هغې نه وایټامن اے چې دی دا اپټین کیږي اینیمل سورسز ته وګورئ نو اینیمل سورسز کې زموږ سره راځي ایګ دغه شانتې فش شو یا دغه شانتې زموږ سره بټر شو ملک شو چکن لیور شو یا دغه شانتې فار ایگزامپل کارډ لیور آئل ایٹسیٹرا دیز آر دا ویریس سورسز آف دیز آر دا ویریس اینیمل سورسز آف وایٹامن اے کلیئر فنکشن په باره کې خبره وکړو نو زموږ سره وایټامن اے چې دی دا ډیر زیات امپورټنټ دی صحیح یو زموږ سره دی چې دی وایټامن اے اٹ پلے ا میجر اور وایټل رول ان ویژن په ویژن کې چې دی په نظر کې د ده یو غټ رول دی په ویژن کې د څنګه رول دی دی خو وګورئ ما تاسو وی وایټامن اے از آلسو نون ایز ریټینول وایټامن اے ته بل څه نوم وایي وایټامن اے ته بل نوم وایي ریټینول صحیح وس ریټینول د څنګه راوتی دی ریټینول راوتی دی د ریټینا ریټینا څه شی دی په د کلاس ټین کې به تاسو ووایئ زموږ سره د آی چې دی تھری لیئرز دی صحیح او آؤٹر لیئر دی یو زموږ سره مډل لیئر دی بل زموږ سره انر لیئر دی کم انر موسٹ لیئر چې دی د آی هغې ته څه وایي هغې ته وایي ریټینا صحیح دا وایټامن اے چې دی زموږ سره د ریټینا په فنکشن کې یو میجر رول چې دی هغه پلے کوي دیټس وای اټ از کالډ ایز ریټینول دی وجه نه دی ته څه وایي ریټینول ورته وایي صحیح اوس زموږ سره دا وایټامن اے د ریټینا په فنکشن کې یا په ویژن کې څنګه مدد کوي صحیح نو د ویژن دپاره دی ریټینا ته د څه ضرورت دی دی ریټینا ته ضرورت دی د وایټامن اے ریٹینا وٹامن اے اخلی ان دا فارم آف ریٹینول صحیح دا کنسپٹ تھے بدیز کی زان پوا کئی وٹامن اے پا ویژن کی مدد کئی صحیح ویژن کے سوک کئی ریٹینا کئی صحیح وس دا ریٹینا وٹامن اے اخلی ان دا فارم آف ریٹینول دا دی سر یو وٹامن یو پروٹین چی دے یو پروٹین اگے یو ذائقے اگے تسوئی اگے توئی آپسین او دین بل یو پروٹین جوڑے اگے توئی روڈاپسین مطلب دا دے دا وٹامن اے او دا اپسین چې دا یوزې شي دا څه جوړ کی دا جوړ کی روډاپسین روډاپسین چې دا زموږ سره داسې پروټینز دي صحیح چې دا زموږ سره لایټ چې دی هغه ابزورب کوي یا تاسو ویلی شي دا زموږ سره لایټ ابزوربنګ مالیکیولز دي سری لایټ ابزوربنګ مالیکیولز وټامن ریټینا وټامن اے واخلي ان د فارم اف ریټینول اپسین و سره یوزې کی د دینه لایټ ابزوربنګ مالیکیول جوړ کی هغه ته سوې روډاپسین صحیح روډاپسین چې دی زموږ سره بیا څه کوي روډاپسین چې دی زموږ سره لایټ ابزورب کوي لایټ څه کوي ابزورب کوي صحیح او بیا په ویژن کې مدد کوي مطلب تا ته کلیئر امیج چې دی یو سیز هغه تا ته ښکاریږي نو د دې وجې نه وټامن اے چې دی هغه د ویژن د یا د آیز د فنکشن دپاره ډیر زیات څه دی امپورټنټ دی د دې نه علاوه زموږ سره اټ آلسو پلیز ا وایټل رول ان گروتھ په گروتھ کې د شانتی پر ریپروډکشن کې د شانتی زمو سره انهانسز فنکشن اف وایټ بلډ سیلز د وایټ بلډ سیل فنکشن چې د اغه زمو سره سکه انهانس کوي اغه زمو سره انکریز کوي بل زمو سره اټ آلسو انکریزز ریسپانسز اف انټي باډیز انټو انټیجن صحیح انټي باډیز تا د انټیجنز تا د انټي باډیز ریسپانس چې دی هغه سیوا کوي نو تاسو د دې دواړو خبرو په ځای باندې ویلی شئ انهانسز فنکشن اف وایټ بلډ سیلز یا انکریزز ریسپانس اف انټي باډیز ټو انټیجنز تاسو دا ویلی شئ چې زموږ سره اټ آلسو هیلپ ان ایمیون سیستم اف د
باڈی چې د باڈی په ایمیون سیستم کې چې دې دې سکے پارټیسیپیشن کوي یا زمو سره مدد کوي صحیح د دې نه علاوه زمو سره اټ از آلسو ریکوایرډ اور نیسیسری فار د بون میټابولیزم اف بون د مو بون د میټابولیزم یا د بون د گروت لپاره دا چې دې ډیر زیات امپورټنت دی نیسیسری دی بل زمو سره د سکن د هیلث لپاره ډیر زیات نیسیسری دی بل زمو سره د ټیت د هیلث لپاره چې دې هو ډیر زیات څه دی نیسیسری دی ښه وز د ویټامین اے چې دی زموږ سره ډیفیشینسي سمپټمز بسی فار ایگزامپل زموږ سره په باډی کې ویټامین اے چې دی د ډیفیشینسي رااله نو د دې بس څه سمپټمز دي صحیح نو اوله خبر به ځان سره یاد ساتئ دی امپورټنت رول پلے کوو پسې کې په ویژن کې صحیح ده نو مطلب څه دی د دې نه به څه پیدا کیږي د دې نه به ویژن پرابلمز پیدا کیږي او د ویژن یا د سایټ یو ډیزیز زموږ سره کاس کیږي هغه ته نایټ بلائنڈنیس اور تو نائٹ بلائنڈنیس مطلب دا دے چکل زمو سر لائٹ چھ دے اگر زمو سر ڈیم شی ڈیم صحیح دا رنا معمولی شانتی کم شی یا ماخام تیارا وہ لگی نو دا چاپ باڈی کی چھ وٹامن اے ڈیفیشنسی نو اگر تبیا سنخ کاری صحیح دا نو ویژن پرابلمس چھ دے اگر پیدا کی گی دا وٹامن اے دا ڈیفیشنسی دا وجنا بل زمو سر ماتا اس تو آلریڈی خبر اوکڑا چھ ہیلپ ان دا گروتھ پا گروتھ کی مدد کئی فار ایگزامپل زمو سر ڈیفیشنسی رالا نو داغے دا وجنا بہ زمو سر ریٹارٹیڈ گروتھ بکیے گی مطلب گروتھ چھ دے باڈی بہ صحیح طریقے سرا اگر زمو سر نہ لوئے گی بل دین په دې مخ کې ماته ستوي چې زموږ سره په سکه مدد کوي ایمیون سیستم چې دی هغه سترونګ کوي وس ویټامین اے ډیفیشینسی رااله نو اټ ویل ډیکریز باډي ریزیسټنس صحیح ده باډي ریزیسټنس چې دی هغه به زموږ سره څه شي هغه به کم شي نو چې کم پیتوجنز یا ډیزیزز کازینګ ایجنټس راځي نو هغه په باډي باندې اټیک کوي او په اسانه باندې به باډي ته سلګي بيماریاں شي دی هغه به لګي بل زموږ سره لاس اف اپټایټ لوګه چې دی هغه ختم شي یو کس چې دی چې په باډي کې ویټامین اے ڈیفیشنسی نو هغه بیا وګه کیږي نه بل به زمو سره بون پرابلمز صحیح ده بون پرابلمز چې دی بون ویک شي کیلشیم هغه کې نه سٹور کیږي مختلف د هډوکو بيماریاں د تل لګي بل زمو سره مختلف سکن پرابلمز چې دی هغه لګي بل زمو سره انکریزز چانسز اف وایرل انفیکشنز مختلف وایرل انفیکشنز چې دی وایرل ډیزیزز صحیح ده هغه دا کې دو چانسز چې دی هغه سی واشي بل زمو سره ډی جنریشن اف نروز نروز یا تاسو ویل شي زمو سره نیورانز نیورانز چې دی زر د سټرکچرل اینڈ فنکشنل یونټ اف نروس سسټم دا هغه څه کیږي ډی جنریشن کیږي کلیئر شو دا زمو سره ویټامین اے دویم نمبر زمو سره دی ویټامین سی ویټامین سی چې دی تاسو ته الریډي خبرو شو اټ از ا واټر سالوبل ویټامین دا زمو سره څه دی واټر سالوبل ویټامین دی او اټ از آلسو نون ایز اسکاربک اسید دی ته بل څه نوم وایي اسکاربک اسید صحیح د دې دا کم نو دویم نوم چې ما تاسو ته وی دا به ام سی کیوز د پاره یاد ساتي ویټامین سی ته بل نوم سوی اسکاربیک اسید وس ویټامین سی سه فنکشنز کوي صحیح نو ویټامین سی چې دی زمو سره اټ هیلپ ان د گروت اینڈ ریپیئرنگ ا باڈی ٹیشو فار ایگزامپل دا باڈی یو ٹیشو چې دا صحیح ده هغه زمو سره څه شو ډیمیج شو نو دا هغه پر ریپیئرنگ کې او دغه شانتي دا هغه په گروت کې په گروتھ کے سوک مدد کئی زمو سرا وٹامن سی چی دے آگا مدد کئی بل زمو سرا یو پروٹین چی دے ماتا استو ویلیو زمو سرا دا ثابت باڈی کے تقریباً 25 to 35% د ثابتو نه ابندنت پروټین چې دی هغه زمو سره څه شه دی کولاجن دی د دې کولاجن په فارمیشن کې څوک مدد کوي کولاجن په فارمیشن کې زمو سره مدد کوي ویټامین سی او بیا کولاجن د څه په فارمیشن کې مدد کوي کولاجن چې دی دا زمو سره د سکن کارټیلیج ٹینڈنس لیگمنٹس بلڈ ویسلس پدی کے دسابت نے امپورٹنٹ پروٹین چی دے اگست دے کولاجن دے صحیح دا نو سکن ہوتا اس تو پتہ دا کارٹیلیج ہو پی جانے ٹینڈنس ماتا اس تو ویلیو زمو سرا ہاگا کنیکٹیو ٹیشو دی وچ اٹیچز مسلس ٹو بونز کم چې مسلز بون ته اټیچ کوي هغه ته سنوم وای هغه ته وای ټینډنز او لیګمنټس هو د کنیکټیو ټیشو هغه قسم دی کم چې بون ته اټیچ کوي بلډ ویسلز هو زمو سره په درې قسم دي آرټریز دي دغه شانت زمو سره وینز دي او دغه شانت زمو سره کیپلریز دي نو د دې ثابتو په فارمیشن کې څوک مدد کوي کولاجن کولاجن په فارمیشن کې څوک مدد کوي ویټامین سی ویټامین سی امپورټنت دی کولاجن امپورټنت دی ځکه دا ثابت ارګنز چې دی زمو سره سټرکچرز هغه جوړیږي بل زمو سره واؤنډ هیلنګ څه ته وایي فار ایگزامپل یو بلډ ویسلس چې دی هغه زمو سره ډیمیج شو یا باډي یو ځای چې دی هغه انجرډ شو زخمی شو صحیح
نو دغه ځی کې زمو سره د زخم زر چې دی جوړېدل په دې کې څوک رول پلی کوي؟ وټامین سي. بل زمو سره بون یا ټیت چې دی هغه اډوکې یا فار ایگزامپل غاښ مات شو نو د دې په ریپیرینګ کې څوک مدد کوي؟ وټامین سي. د ریپیرینګ هو کوي خو بل د دې بون او ټیت هیلت تا له څوک مینټین ساتي؟ وټامین سي. بل زمو سره دا ډېر زیات امپورټنټ فنکشن دی چې دا وټامین سي چې دی الانګ ود وټامین ای. صحیح ده، وټامین سي د وټامین ای سره یو ځای شي اینڈ اٹ ایکٹ ایز این اینٹی اکسیڈنٹ، او دے یو د اینٹی اکسیڈنٹ په تھرو توګه باندې کار کوي. اوس اینٹی اکسیڈنٹ څه ته وایي؟ اینٹی اکسیڈنٹ موږ وایو زمو سره دوز سبسټینسز وچ انہیبٹ اکسیڈیشن. صحیح ده، کم سبسٹینسز چې اکسیڈیشن انہیبٹ کوي هغې ته څه وایي؟ اینٹی اکسیڈنٹ. صحیح ده، اوس په دې باڈی کې زمو سره څه جمع کیږي؟ په باڈی کې زمو سره فری ریڈیکلز. صحیح، فری ریڈیکلز. او فری ریڈیکلز تاسو په کیمسٹری کې ویلي دي دا زمو سره څه دي؟ فری ریڈیکلز چې دي زمو سره دیز آر انچارجڈ فری ریڈیکلز آر انچارج ہائیلی ریئیکٹیو اینڈ فری ریڈیکلز آر انچارج ہائیلی ریئیکٹیو اینڈ شارٹ لیوڈ سٹرکچر. صحیح دا، فری ریڈیکلز چې دی دا زمو سره انچارج دغه شانتي ہائیلی ریئیکٹیو او زمو سره شارٹ لیو ایٹمز وی. صحیح، اوس که فار ایگزامپل په باڈی کې دوه زمو سره اکامولیشن وشو، په باڈی کې دوه زمو سره څه شو؟ جمع شو. نو دا چې دی زمو سره باڈی ته ډیر زیات نقصان رسی. لکه فار ایگزامپل ایجنګ پروسیس شو، یو کس چې دی هغه بوډا کیږي. ولې بوډا کیږي؟ ځکه دا فری ریډیکلز چې دی دا پکې ډیر زیات جمع شي. صحیح ده، د دې نه علاوه زموږ سره مختلف ډیزیزز چې دی هغه کاس کوي. لکه فار ایگزامپل زموږ سره کینسر شو، یا فار ایگزامپل زموږ سره مختلف هارٹ ډیزیزز شو، یا فار ایگزامپل زموږ سره مختلف د جوړونو بیماریانې شوې، آرترایټس. دا د څه نه کاس کیږي؟ د دې فری ریډیکلز نه. صحیح، نو دا اینټي اکسیډیشن چې دی زموږ سره اینټي اکسیډنټ څوک کار کوي؟ وټامین سي الانګ ود وټامین ای. کلیئر شوه؟ اوس که فار ایگزامپل د سورسز خبرې وکړو مونږه، نو د وټامین سي چې دی زیات تر زمو سره په څه کې دی؟ زیات تر زمو سره په سیټرس فروټس کې. سیټرس فروټس څه ته وایي؟ کوم چې زمو سره د تاروه فروټس دي. صحیح ده، دې ته وایي سیټرس فروټ. لکه فار ایگزامپل ټومیټوز شو، اورنجز شو، یا دغه شانتې سټرابریز شو، یا فار ایگزامپل زمو سره گریپس شو، یا فار ایگزامپل لایچی شو، ایټسیټرا. دیز آر د ویریس سورسز آف وټامین سي. اوس که فار ایگزامپل ډیفیشنسی رااله په باډي کې، ډیفیشنسی سمپټمز به صحیح. اول خو زمو سره دا دی ډراینګ آف هیر، چې چا په بدن کې د وټامین سي ډیفیشنسی، نو دا هغه دا ویښته چې دی دا زمو سره څه کیږي؟ وچیږي. په دې کې خشکی چې ده، خشکی یا سپین پاوډر شانتې کیږي، خشکی ورته وایي. صحیح ده، نو ویښته چې دی هغه زمو سره وچیږي، خشکی پکې کیږي. بل زمو سره سپلیټنګ آف هیرس، هیرس چې دی دا زمو سره ځای په ځای باندې څه کیږي؟ دا زمو سره سپلیټ کیږي او ماتیږي. بل زمو سره انفلیمیشن آف ګمز. صحیح، اورئی چی اورئی هغې نه په مخه باندې هغې ته څه کیږي؟ انفلیمیشن کیږي. او چې کله انفلیمیشن وشو نو بلیډنګ آف ګمز، دغه ګمز چې دی اورئی د دې نه څه راځي؟ دې نه وینه چې ده هغه بیا بهیږي. بل زموږ سره رف ډرای اینڈ سکیلی سکن، د چا په باډي کې وټامین سي ډیفیشنسی، نو د هغه سکن چې دی هغه زموږ سره ډیر زیات صحیح رفی رف رف مطلب دی زیګ زیګ شانتی سرمنی. بل زموږ سره وچه سرمنی سکیلی. صحیح ده، ځای په ځای په هغې باندې صحیح چاودونه یي. صحیح ده، نو دا د سر ډیفیشنسی ده، دا د وټامین سي ډیفیشنسی ده. بل زمو سره ډیکریز واؤنډ هیلینګ ریټ. صحیح ده، چې د چا دلته ماته استوي په څه کې مدد کوي؟ واؤنډ هیلینګ کې چې دی هغه مدد کوي. نو که فار ایگزامپل زمو سره وټامین سي ډیفیشنسی رااله، نو بیا واؤنډ هیلینګ چې دی هغه به نه کیږي، او هغه به ډیر زیات ټایم چې دی هغه به اخلي. دې وجه نه به هیموریج چې دی ډیر زیات بلډ لاس به کیږي. بل زمو سره نوز بلیډ، چا په باډي کې وټامین سي ډیفیشنسی، پوزه په مخه باندې ماتیږي. بل زمو سره انبیلیټي ټو فایټ انفیکشنز. صحیح، یا فار ایگزامپل پیتوجنز دی یا ډیزیز کازنګ ایجنټس دي هغه رااله، نو هغه ته دی صحیح هغه مطلب دی ریزیسټنس چې دی نشي شو کولی. د دې وټامین سي چې کله سیویر ډیفیشنسی راشي، نو د دې د وجه نه یو ډیزیز راځي، هغې ته سوی سکروي. سکروي چې دا زموږ سره ایم سی کیوز دپاره بدام یاد ساتئ چې سکروي د